سلامونه دوستانو، په دې لیست تاسو به روغ جوړ وي. ګران ملګرو، زه هم سید الله یاسین زلبیا، تاسو ته د یو نوي ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، څو ورځې مخکې ما تاسو ته د پیکسل ټیپ په نوم بای پیکسل ورز دغه یو فری د ټیلیګرام بوټ معرفي کړی و چې په دې کې تاسو په ټیپ کول باندې په ډېر اسانه طریقه سره پیسې وګټئ. دغه بوټ چې دی د نورو ډېر اسانه دی ټیپ کول، هم نه غواړي که چېرته تاسو ټیپ کوئ په ټیپ باندې هم پیسې درکوي. او دلته تاسو ته کلایم اپشن راځي. په کلایم له طریقه تاسو اسانۍ سره پیسې په دلته مکمل کوین کلایم کولی شئ. تاسو ته کوم ډیلی درکول کېږي په ورځ کې. او بل په دې کې خوندور اپشن دوستانو دغه دی چې تاسو کولی شئ په دې کې ډیلی ریوارډ هم ترلاسه کړئ، یعنی ورځنی ریوارډ او دې سره ډیلی کمبو کارونه هم پکې دي. را به شل تاسو ته لاندې ریوارډ اپشن راځي. په دې کونج کې په دغه بورډ ته کلیک وکړئ. قلم دلته کلیک وکړئ. په دې کې تاسو ډیلی ریوارډ هم ترلاسه کولی شئ، او هر ورځ تاسو پکې کمبو ریوارډ هم ترلاسه کولی شئ، ډیلی کمبو. او نن ورځ ریوارډ هم زبردست ریوارډ دی. په هر ورځ تاسو ته 4 لکه 5 لکه 8 لکه کوین څخه زیات درکول کیږي. نو ډیلی ریوارډ باندې به کلایم کلیک وکړئ. دا به کلایم کوي تاسو په ډیر سنې سره. تاسو دا مستقیما کلایم شي ګوري، دا مختاره کول شي. یغنه ورسته براشي زموږ تاسو مین کار شي. دا هم دغه ډیلی کمبو ده. په ډیلی کمبو چې کله کلیک وکړئ تاسو ګوري تاسو نن ورځ کارونه چې کوم تر مختاره کول کیږي. ریوارډ 5 لکه 3 اتیا 0 200 کوینز کمبو ریوارډ مختاره کول کیږي. هغه ځکه موږ دلته دغه لاندې کوم شکلونه تاسو ښکار دي، ځکه موږ سلور شکلونه راخلو د پورته خنو ته به ورزیاتو. نو نن ورځ کوډ تاسو درکوم. زموږ نن ورځ کوډ دغه د تاسو په سکرین باندې دلته ښکاري. دا زموږ د نن ورځ کوډ دی. خو دا دوستانو هر ورځ نوی نوی کوډونه راځي. دا چې نوی نوی کوډونه څنګه راځي، زه تاسو ته په خپل ټیلیګرام چینل باندې شیر کوم. زما ټیلیګرام چینل لینک په ډسکرپشن کې شته. هغه ځینې تاسو په ډېر اسانۍ سره ورتللی شئ، او همدارنګه هغه ګډون وکړئ، در سره سبسکرایب کړئ. او د دې ویډیو په کمنټ کې هم تک لینک کار نه کول، ډسکرپشن په کمنټ کې لینک شته، غزنه هم جوائن کولی شئ. را به شي دوستان، دلته موږ د شکلونو اوس ګوري کو. لومړی شکل په دې کې دغه ده، ګوري دغه یو ده. د تاسو دلته راواخلئ دغه سي، او دلته پرېږدئ. دوهم ځکه هم دغه سي راواخلئ، دلته پرېږدئ، بس دغه سي اټکیږي. او دغه نه ورسته دوستانو دریم چې کوم تاسو ته ښکاري، دریم هغه بیا تاسو په دې کې بیا ګوري دغه یو ده. ګوري دا دریم ده. دا بل تر واخلئ، دلته به پورته کوي. بس دغه سي اسانه طریقه ده. او په دې کې څلورم شکل چې کوم دا ګوري هغه دغه یو ده. زه هر وخت تاسو په ټیلیګرام باندې شیر کوم، دغه به تاسو ټول راغلي دلته پیسټ کوم. نو کلم دره وخت لاندې په چیک بټن باندې ورته کلیک وکړئ. چیک مچ کلیک کلیک وخت ګوري زموږ ټول کډونه سم دي. 55% ریوارډ موږ ته راکړ. راشي په کلایم باندې کلیک وکړئ. کلم چې کلایم باندې کلیک وکړو، د سر بتا تاسو سره کلایم شو. ګوري موږ سره خلاص شو. نیکسټ ریوارډ موږ ته کله خلاصيږي، تاسو ته ځنګړې وخت درکوي چې 3 ساعته ورسته بیا خلاصيږي. په هر ورځ نوې نوې ریوارډ دې پوراس کې وره. او بل تر راشي تاسو کوین درکول کیږي صرف یو کلیک کې. کلایم کول شي ټیپ لرم درکول کیږي. ټیپ نه بغیر یو کلیک کې کلایم کول کار طریقه شته خورا اسانه ده. دغه پیکسل ټیپ چې د دوستانو زیات زبردست اسانه بورډ ده. په ډېر لنډ وخت کې ډېر امکان لري چې په لنډ وخت کې هم لیست ولان شي، ځکه چې تقریبا د وخت لا وتلی ده. نو راشم دا اوس پکې کار شروع کړئ. کچانی یو جوائن کړئ. ډسکرپشن کې لینک ته لینک لا راتلای شي جوائن کولای شي. نو دا زموږ ویډیو مو خوشی لایک کې مخکې نور لګرو سره شیر کړئ. مننه کوم وختونه کې شي ولا